مکوي زماره مسلمان مولا راته مکوي نو مسلمان په دې کې عالم دی زما مولا په دې کې عالم دی چې ته مسلمان یې ځکه ته کافر یې زه مسلمان یم دیوبندی کافر دی اهل حدیث کافر دی بریلی کافر دی پلاری کافر دی مولا په دې کې عالم دی موږ تاسو ته مرحبا اسرائیل مرحبا اول خبرې دا دي چې که سړی په دې بنیاد باندې خفه چیرې موږ په کافر پسې ورغلي یو موږ د کافر سره مزاحمت کړی که دا ما په جومات کې بله خبره وکړه چې کم از کم د 50 کالو نه دا خبره داسې جاري ده چې چېرته مسلمان ملک نه دی لګېدلی چې په کافر ملک باندې حمله کړې ده همیشه کافر لګېدلی دی او هغه مسلمان چېړلی دی دویمه خبره دا کوم زمانونو چې د دې فلسطین معامله چې ده دا بل شان ده بل شان ولې ده دا زما د ایمان مسله ده دا زما قبله اول دی دغه شان چې څنګه خانه کعبې حیثیت دی دغه شان د بیت المقدس حیثیت دی د دې حفاظت یوازې د فلسطین په مسلمانانو باندې لازم نه دی بلکې دا په ما او تا باندې لازم دی بهرحال زمانونو زمونږ هم دغه وس کېږي دوی ته دا اجازت نه میلاویږي چې موږ لاړ شو د خپلو مسلمانانو سره شاره به شاره د هغې سره ولې په ولې ودرېږو او د هغه یهودو مقابله وکړو لہذا موږ د خپلو حکمرانانو نه دا اپیل کوو او خاص کر د امت مسلمه د مشرانو نه چې دا به تر څو پورې تاسو په دې خواب خرگوش باندې پراته یې برای مهرباني که چېرته امت مسلمه په یو بمبو کې تش او د سپاته موکي نو تر دا یهود به دا هغه اتر ځګي ته رسولي خو لهذا په امت مسلمه کې هغه جذب او هغه جذبه نشتي همیشه مسلمانان دا نران دي دا غیرتیان دي خو د دې قیادت دا د ګیدړانو په لاس کې دی او که چېرته دا قیادت یو ځل هم د زمرو په لاس کې ورغی نو چېرته هم دا مسله نه وي لهذا دا زموږ خپل هم کوتاهي ده دا زموږ خپل هم کوتاهي ده خپل هم سستي ده چې دا کار موږ په خپل لاس کړی دی او بیا موږ ګیله هم ده لهذا زما دا درخواست دی چې موږ خپلې دعاګانې دغه خلکو سره شامل کوو موږ دغه خلکو سره خپل اواز شامل کوو او په دې خبره باندې موږ د خفګان اظهار کوو چې موږ ته په دې باندې ډېر لوی درد رسېدلی دی چې هغه مظلوم خلک چې هغه د کاڼي په ذریعه باندې جګړه کوي هغه د مچو غندې په ذریعه باندې جګړه کوي هغه د لیندې په ذریعه باندې جګړه کوي او د هغې سره اسلحه او بل څه شی او بل سره جدیدترین هتیاري هغه په هغې باندې مقابله کوي لهذا د ټولو مسلمانانو قایدینو مسلمانانو حکمرانانو نه زموږ دا درخواست دی چې د دغه فلسطین د مسلمانانو مرسته وکړي او دغه کم یهود چې دي نو دا په خپل زور او قوت سره هغه نیست او نابود کوي په هر حال دې ملګرو ډېرې اوږدې خبرې وکړې زه ستاسو وخت نه لم الله تعالی دې له موږ له د عمل کولو توفیق راکړي وآخر دعوانا توبه 36واں نمبر آیات تلاوت کو رب ذوالجلال فرمائی اے مسلمانانو تاسو د کفارو مقابله کې داسې متحد وجنګي گئی لکه سرنګي چې هغوی ستاسو په مقابله کې متحد جنګيږي نن د ټولې دنیا کفار یو طرف ته دي فلسطین مظلوم بل طرف ته دی بیت المقدس مظلوم بل طرف ته دی د افغانستان پښتانه بل طرف ته دي دا مظلوم خلک بل طرف ته دي زه د دې میډیا توجه ځان طرف ته غواړم او د فلسطین ډیرونو ته یو میسج ورکول غواړم چې هغوی به پوه شي نو که ستاسو دا ایجنسیانې پوه نه شي نو ډېره به ښه يا إخوان الفلسطين لو تفعلون كما فعل الأفغان والبشتون في الأفغانستان لكان خير لكم ويحفظ مالكم ويرفع شانكم والله العظيم هذا الأمر هذا الفعل خير لكم من كل شيء هذا الفعل خير لكم والفعل كما فعل البختون والأفغان في الأفغانستان هو تبخيرات هو الاستعانة بالتبخيرات والاستعانة في تبخيرات ويقال له الفدائي لو هذا العمل لو يعمل والله فيه نجاحكم بس لو أن
لو أنتم يقاتلون بالحجار هذا مش والله مش هذا الجهاد والحرب. وقال الله تبارك وتعالى والله نزل للحرب هذا الحديد والبارود مش الحجار والله العظيم، بس استعمل في كل مدينة الإسرائيل ويهود الاستعانة بالتبخيرات. هذا والله خير فيه. ما تتاخبر يوكلي جاي فلسطينيان رونو او والله الجماعة علينا. هذا كل البلاد الناتو فيه شامل تركيا والعرب والعجم، جمع علينا هذا كل عرب والعجم الناتو. لكن افهم هذا كيف نعمل معهم بالفداء وبالاستعانة بالتفجيرات. بس هذا العمل خذ والله في خير، في الفلاح وفي يرفع شأنكم ويحفظ أعمالكم وسيسان عرزكم. والله يا إخوان فلسطين زما يزمندو زا فلسطينيين أغا روتا أو خويندو تيو بيغان دان وركو جاء خويندو رونو فدي أفغانستان بخاورة باندي دي پختنو تا دغا دالا سٹی مسلمانان دغا امریکا یهودیان دا ټول منگ تا یوزے شویو منگ تری تنهاو ایستوک سمنگ سنو یو کار منگ کلے دے چخپل قربانی مرکے دا فدیو پیدائی حملے شروع کلی دی نا امریکا وا نا داغی بیا اغا ہوارینو نا امریکا وا نا داغی بینیٹو. لہذا زمان دا فلسطین نرونو کچھ تاسو نجات والی زان دا دغی یهودو نخلاصول والی دا زان قربانی وکی و پیدائی حملے پا دا شروع کی پا ہر خار دا یهودو کے پیدائی حملے شروع کی. دا دوسترا دا جنگ دا کمرو جنگ ندے دا زان دا قربانی کولو جنگ دے. منگ بردگینا جزان خلاصت بزان قربانی ولی بے خلاصو چی چل یهودیان وجلی یو مسلمان وجلے کی گی مخبلا بکاتی کی گی. او کتاسو زمان حکمرانان مسلمانان تبدیتا مناسی چی زمان مسلمان حکمران بستا سا امداد کی دا بیت المقدس داغی عزت پا گٹی دا فلسطین دا خور عزت پا گٹی دا فلسطین دا بچی عزت پا گٹی داغا وین پا گٹی حیحات واللہ داغوی نتمہ مکوی زمان حکمرانان یا خود اغلا و ڈاکو کی آگو اختری یا بعیش و عشرت کی اختری. او کتاسو زمان نتمہ کوئی زمان پاکستان نتمہ کوئی زمان مسلمان ملا نتمہ کوئی نو مسلمان پدے کی عالم دے زمان ملا پدے کی عالم دے چھتا مسلمان زکت کافر ہے مسلمانیم تیو بندے کافر دے حدیث کافر دے بریلے کافر دے اپلارے کافر دے ملا پدے کی عالم منگتاستا جوڑ نہیں زتافتا دا اللہ سنسم تاستا ایم العلماء دے خلق کی نفرت نہ پیدا کوئی دے خلق کی اتحاد پیدا کی نن مسلمانات چیلی اگا مظلوم دی دا کوئی ویر چیلے کپارو حلال کرے دا کوئی عزت حلال کرے دے واسطہ فلسطین کے زمان خور اگر چوٹی نبی سے بازار کی رکھا گی زمان خور اگر فلسطین خور دا چوٹی نبی سے بیت المقدس پاگا مقدس خاو لکی دا چوٹی نبی رکھا گی معتادت دا پا آرام سر خوب کر زمان حکمرانات پا آرام سر خوب کئی. افسوس صدا افسوس دے بمنگ باندی چی منگ صرف دا اختارو پورے اور صرف تقاریر پورے منگ محدود شروع زمائیت مندو تو آگانے بہن کو منگ دفل حکمران وقتنا دا ریاست دا مطالبہ کو چی فلسطین دا مسلمانانو سشانہ بشانہ ودرے گئی بہر محاظ و سودرے گئی اور دا ترکی نہم منگ دا مطالبہ کو چی بہر محاظ و سودرے گا اگر کو جانی مالوی اور کو دا غشان ہر لحاظ سروی دا غوی سرا امداد وکی واخر دعوانا الحمدللہ تکبیر